بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کتون کو نن دا ویڈیو مجا ریکارڈ کو کم جی بلدیاتی الیکشن 2021 وشولو. نو اول تاسو ټولو نه مویا بخنه غوړو ویلی چې دا ویڈیو دی تاسو ټولو دی شکریا په حوالے سره ده. خو 19 نه پاس مجا دا لیٹ ویلی شولو نو دغې باندې به تلس منځه خبرې داسې وکړم چې څنګه تاسو ته پاته ده چې موږ بلدیاتی الیکشن 2021 کې په 15 ووټونو باندې په څلورم نمبر کې وو. نو هغې دپاره موږ درخواستونه وغیره هم کولو او درخواستونه چې کوم دي نو اکسپټ نه شولو. هغې وجه دا وه چې موږ د اطلاع مطابق کوم آروز دي نو ریټرنینګ آفیسرز چې کوم دي نو هغې ته د ډي سي طرف نه دا هدایات دي بلکې هر ځای کې دي چې یاره تاسې داسې درخواستونو باندې هغه ځکه ما کوې چې هر ځای کې به دغسې کاس به رسي درخواست به راوړي. نو بهرحال پاکستان نظام دی دې کې که یو کاس سره جوړتیا شوی هم وي نو هغه په دې ټیم کې به هغې نه محرومه پاتې شي. خو دا منډې د درې څلور ورځې مې وویلې په دای پسې وویلې دې د واجې نه مو وویلې چې یاره موږ سه چې کوم زیاتی شوی و حالانکه زه په هغې باندې مزید ځکه خبرې نه کوم چې بیا به خلک یي چې کنې نه اوس پاتې رولو نو ځکه داسې خبرې کي. خو بهرحال هغه د چا نه پټې نه دي. ټولو ته پاته ده چې په کوم کوم ځای کې شوي دي او کوم کوم ځای کې نه دي شوي او چا موږ خپلو موږ سره کوم کار وکړلو. خو هغه یو ځانته بل ټاپیک دی. بهرحال کوم چې کسان الیکټ شو هغه ټولو ته زه مبارکي ورکوم د خپل د طرف نه او زه امید ساتم چې انشاءالله موږ چې څنګه د کلي قوم دپاره سوچ کړی او کوو به نو هغسې به هغې هم په هغې باندې لکه عمل به په کوي په هغې باندې. زه د خپل د طرف نه ما سره د ټیم څو کسان هم ناست دي دې پهله شکریا ادا کوم تاسې هم شکریا ادا کوم. په دې بلدیاتی الیکشن 2021 کې زه هم چې کنې نه ماشوم پاتې دی نه ستر پاتې دی نه کشر پاتې دی او نه وړیکې پاتې دی چې هغې د موی سره په دې کې مدد نه وي کړی. ګوره ماشومانو چې هغې به په کور کې میندې تنګولې چې یاره ما ته اوس خبر رسي خفا دي وړه هلکانه هغې خیر ما تسلي وکړو کیدای شي څوک چې ما د ویډیو ګوري هغه په دې هم تسلي شي. زه هم چې کنې تر سری خانه په هسټری کې تر اوسه پورې دومره څوک نه دي خفا په چا په بیلنه باندې چې څومره د موږه لکه زه دا نه یم چې زه صرف ویلوړو موږ ټول ویلوړو چې موږه باندې څومره خلک خفا دي. نو زه دغې د مینې او د خلوصه زه ډېره شکریا ادا کوم. وای ما دا واړه چې کوم دي داسې دي لکه د وړو ورونو غوندې کې انشاءالله زه به دغې هم په دې باندې تسلي کوم. او هغې ډېر موږ سه محنت کړی دی. دو پهله الیکشن وو چې په دې کې ماشومانو مدد یې موږ سره کړی دی بلکې یو کینډیډیټ سره یې کړی دی. هغې واجه دا وه چې موږ هغې سره ماشوم سره خپله یوه مینه ده هغې سره موږ خپل یو د ماشوموالي چې کوم دی یو هغه دی چې یاره موږ هغې ماشوم هر یو ماشوم سره موږ د یو شفقت په نظر باندې ورته ګورو هغې موږ ډېر شکر پړ کړي هغه کوي. نو دې وجې نه هغې خپلو میندو ته پلورانو ته ټولو ته بیوي چې یاره بستې ته به ویر کوې دا به کوې دا چې چا دا حالات دا مناظر لیدلي دي نو هغې نه دا پټه نه ده. بهرحال زه په دې شکریا کې ډېر لیټ شولو ما ملګرو مونه بخښنه راته کوې ځکه زه بخښنه غواړم چې موږ دغې شي کې وو نو موږ وایي چې یاره موږ وخت نه مخکې یوه خبره اناونس نه کړو. خو بهرحال زه د نن نه پاس خپل موږ چې کوم الیکشن هارو بالکل تسلیموم په ښه زړه تسلیموم او څلورم نمبر کې رولم بلکې یو کس هم نه دی پاتې چې هغې موږ ته هیلې نه وي چې یاره په پهله ځل یو کس دومره خو ستا مقابله وکړله نو دې ته هار نه یي. خو بهرحال هار هغې ته یي چې یاره ته وایې چې دې نه پاس به زه هېڅ نه کوم ایما جذبه ایما د هلکانو جذبه ایما د ټیم جذبه هغه د دې نه اوس هم بلند ده هغې اوس هم دا سوچ کوي چې موږ که بیله که هر څه وشو موږ به انشاءالله د خپل قوم او د کلي دپاره دې نه زیات خدمات کوو. نو انشاءالله تعالی موږ هر دم تیار یو ما خپل وټرانو ته دام یما چې یاره که چا وټره کړی که چا نه دی را کړی
نو یغه زهوم شکریا د کوم کې دی چې مې نه سره کوته شي وی یغه په واجه غې نه وی رکړې ویژن کې مسل هغه کیمرا غلې وی نو زه تاسو ټول ته یم مو واتس اپ نمبر شته نی سو شته مو یک شته یک تخو شته کې سر شته نی دوسیم شته اینی ټایم څه قسم مسله وی ان شاء الله تعالی تاسو یې مو یو بده ته حاضر وو دو رشتہ مې صرف ټولو پوری نه واچ تاسو ته وټ دروچو وټ مې تر وکه نہ دو بھی دن پاس برقرار ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ہر ذکی بھومی تو سرا وی لوڑو تیور ہو وہ ہر ذکی بدر نمک کی ہو دا دانا دے جگہ چیئرمین نہ شما ایز کونسلر نہ شما نو دو بو نوی نہ دا بو وی او تر تر مارگا پوری بو وی ان شاء اللہ تعالیٰ سپیشلی سپیشلی ز پدی کی من و خبر ہے رش والا سپیشل شکریہ سپیشل کوٹلی کلا خلگو کوٹلی کلا ملگرو او دی ټولو مشیرونو کشیرونو ز شکریا د کوم چې هغه کوم خلوص کړه د مو سره ز په صالحانه کینډیډیټس کې په الته کې په پیله نمبر باندې و ما چې مو ټول نه زیات وډه خسته ده مې مو یغه تا د زړه دی کومې نه چکوم ده یغه شکریا ده او ان شاء الله تعالی ز به دغه د مینه اس کله نه یرو ما او مو ټرون مو مو چې کوم هغه دی هغه په دماغ په کې چې کنه بیلا یا ارس اوس مې اس نه دی بیللی چا چې کور وی ان شاء الله تعالی چا دی الیکټډ کسونو نه بیغه مخ کې ان شاء الله کور کیږي دا تو سره موږ په دی ویډیو کې دا خبره ریکارډ کوو او مو چېړې په څه خبره باندې ان شاء الله مخ کې بد نه وو شو ته بد نه نو نو کوټلی کلا خلکو ته سره ډیر ډیر مهرباني مو خپل یو مینا وای تو سره تاسو مو سره مینا وا تاسو یې غیم ته ثبوت راکلو نو ان شاء الله تعالی مو به تاسو د مینا اس کرنی رو ز په دې هغه سره تاسو ټول غوړم اجازه غوړم ډیر ډیر مهرباني السلام علیکم.